بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد عجبت لاربع كيف يغفل عن اربع دا صاحب مفسر وای وای پر څلور کم خلق اریانم شدی څنګه د څلور شان صدی غافل جی نو دا سلسله شروع د درې شان مر بیان کړل بلکه دوه مو بیان کړل یو آیت کریمه او یو د ایوب علی السلام دعا چې څوک په تکلیف کې د آیت کریمه جو وای او د دغه ایوب علیه السلام دعا دغه جوای نو نن بیا دی وای عجیب تولی منی بتولی یا بی خوف و هغه سړی چې د بیر سره مخامخ دی که دشمن بیرې که د هر چا بیر چی په خاندان کې هم خلک دشمنان لري د خپل په کور کې لا دشمنان لري باید چې نو وسی مګر ګای وخت اس پیښ سوی انو دی وای وای که د هر کم می بیر سدای مخامخ دی عجیب تولی منی بتولی یا بی خوف کیف یغفل ان قول حسبی الله و نعم الوکیل و کدی د بیر سره مخامخ نو دا حسبی الله و نعم الوکیل ولی نوایی نو اوس دا حسبی الله و نعم الوکیل دا آیت نمبر 102 او یادی دا سور آل عمران پا جی که چه کسا پیش اسوله بلکه 102 او یادی چه دا چه کسا پیش اسوله دا کسا دا سوه چه جنگ احد چه دیر مشهور جنگ دی خلق چه تللی جه حج تا دا او حد غره لی دلیم دی نو پا جی که بعض مسلمانان شیدان سواله او بعض مسلمانان دیر زخمیان سواله خوبیا مسلمانان وگرد نو دا دا کپار و مشر چی و اغبق صوفیان و مسلمان سوی نو دی چی بیتا تلی مکیه تا دا جان خونه دا مدینه و خاطر پیش سو ادی چی بیتا مکیه تلی ول نو مجھ ولی دا مسلمانان زخمیان پریش شواله ول راسی بیت عملا پرو کو قراره یو نفر ته پیسې ورکل ول تو ورسه مدینه ته مسلمانانو تو چې د مکه کو پار استاد د پار ډیر سلاوی نفران دا ګټ یو ځای سیوی جو سپورتاس باندې عمله کوي هغه دا خبر ورته وکړلې دا چې لیکلی چې په قران مجید کې الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم ډیر خلق استاد د پار جمع جي سپورتاس باندې عمله کوي دا نفر مسلمانانو ته وای فخشوهم وای تستوله د اوغوس او بیرېږي فزادهم ایمانا د صحابه کرام ایمان نور زور ورسره او تمر د اوغوس بیرې حسبنا الله و نعم الوکیل و الله زمر د فار لوی کار ساز دی او الله زمر بس ته حسبنا الله که اوس دنیا زمر سره نه الله زما سره دی و نعم الوکیل خو دې شکار ساز دی ټوله کارونه جوړي دغه دعای ویله نو الله تعالی چش فیصله اور سره وکړه نو داسې و چې دا آل صحابه او تور علی نبی مبارک صلی الله علیه وسلم تور علی نو نبی مبارک صلی الله علیه وسلم او صحابه ټول تیار سوله نبی مبارک صلی الله علیه وسلم اعلان وکي چې اوس نو دغه خلق به ته زی هغه چپوهت کې زخمیان یس دغه خلق به ته زی پر دا کوپارو به عمله کو چې دی به ته اوس پر مور باندې عمله کوي مور بل اول ورس اغه چې ورله نبی مبارک صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام شل تور نږدې سول اته مایل لیره د مدینې سه ان دی الله ته ولاړو د کفار اغه دا سی و بیردل چې موږ خو دی بیر ول دا خوس د جې پردای چې موږ عمله پرو کو دی ا دی پر موږ باندې عمله کی بلای ټول خبرې چینج کړلې و نه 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 جنگ نه کو دا خدا سی دا سی دی بل اگر ته کار اخلاص کی ان الله ته یو بازار او بس صحابه کرام نبی مبارک صلی الله علیه وسلم خرید و فروخت رانیوال و خرسوال وقتل دیر پایده وقتل پا آقا تجارت که نو داغ الله سبحانه و تعالی وی فن قلبو وی دی بیت مدینه تراله به نعمت من الله و فضل چه دیر تجارت وکی لم یمسس خصوعن او دون نکی کشنی زخم الان ولیدی کنی دی دا جنگ دا پار وروتلی و منگر که یک کشنی زخم ایچان ولیدی لم یمسس خصوعن و اتبعو رضوان الله او الله هم زنز خوشحالسو رضوان الله الله هم زنز خوشحالسو چه دی دخ بل نبی صلی الله علیه وسلم خبر و منل چې الله تعالی نبی مبارک صلی الله علیه وسلم ورته ول درځي به ته زی چرغو باندې عمله کو نو اې چا د ان ورته ول چې بزمر د خاندان خلق مړ سی وی جی شیدان سی وی جی مړ زخمیان یو بلکې صحابه ورته لبیک لبیک ول مشتیار یو مشتیار یو نو وتبعوا رضوان الله د سید رسول خبر و منل نو د رسول خبر منل داسې کده الله خبر چې منل ده
واللہ ذو فضل عظیم او اللہ ډیر فضل کوون کې والا دی نو الله پر دی باندې ډیر فضل وکي چې نه یو زخم ولیدي او تجارت کې نفع هم ډیر وکړلته یو بازار نو اوس د صاحب مفسر وایي چې به تخفل مضمون تراسو چې عجیب تولیمنه بتلی به خوف و کې څوک د بیر سره مخامخ دی کیف یغفل ان قول حسبی الله ونعم الوکیل نو دی ولید دغه دواس غافل دی دی دا دعا ولی نه وای چې د بیر سره مخامخ دی حسبی الله ونعم الوکیل ولی چې دا دعا چې صحابه ویل څنګه جر الله تعالی کار سم کوي وای نو تاسو مو استاسو کار الله در سمې الله جو مرشد عمل توفیق را کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.